څلور شپېته کلن مشکوک بریدګر د هوټل په کړکۍ کې سوری جوړ کړی و او له دوه دیرشم منزله یې په کنسرت کې پر 22,000 راټول شویو خلکو باندې ډزې وکړې. عیني شاهدان وایي فکر یې کاوه چې اورلوبې ترسره کیږي، خو کله چې پوه شول چې ډزې دي نو وارخطا شول. ځینې په ځمکه لوېدل او ځینو چغې وهلې او منډې وهلې. موږ هم منډې وهلې. زه تر اوسه پورې مطمئنه نه یم چې هغه د رښتیا مرمۍ وه. جمهور رئیس ترامپ او مرستیال جمهور رئیس مایک پینس د خپلو میرمنو سره د دوشنبې په ورځ ماسپښین په سپینې ماڼۍ کې د دې پیښې قربانیانو ته د درناوي په رسم څو شېبې چوپتیا غوره کړه. جمهور رئیس ترامپ امر وکړ چې په متحده ایالاتو کې دننه او د باندې د امریکا بیرغ نیمه ځوړند شي. د دې پیښې سمدستي وروسته خلک د پیښې زخمیانو ته د وینو ورکولو لپاره په قطار کې درېدلي وو. د هغو خلکو خاطرې به هېڅ هېرې نه شي چې د کرکې نه په داسې ډک برید کې ژوند له لاسه ورکړې. د هغو یاد به تل زموږ په فکر کې پاتې وي او د امریکایانو د نه ماتېدونکې روحیې یادونه به کوي. داعش د خپل خبری ویب سایټ اعماق له لارې د دې برید مسؤلیت واخیست او وی ویل چې بریدګر په دې وروستیو کې اسلام ته اوښتی و، خو څېړونکو د مشکوک کس او د داعش ترمنځ هیڅ ډول اړیکه نه ده موندلې. هغه په دې اقدام کې یوازې و، زه نه پوهیږم چې د دې پیښې څنګه مخنیوی کېدای شي. هغه د نړیوالو تراګرو سره اړیکې نه درلودې. د سټیفن پدوک کورنۍ هغه یو شتمن سړی معرفي کړی چې قمار یې خوښېده، خپلې مور ته یې تحفې لیږلې او هیڅ ډول جنایي سابقه نه لري. زما ورور دا کار کړی. دغه خبر داسې ټکان راکړ لکه ویشتلی یې چې اوسو. که هغه زما ماشومان وژلي وای دومره به حیران شوی نه وای. په امریکا کې دا وروستۍ خونړۍ پیښه دا بحث راپارولی چې څنګه د دې ډول پیښو مخنیوی کیدی شي پرته له دې چې دا مسله سیاسي بڼه غوره کړي. کارپوهان وایي په کنسرت کې د بکسونو تلاشي دا تضمین کولی شي، خو د لاس ویګاس مشکوک بریدګر د هوټل له خونې ډزې کړې دي. دا یو جلا اړخ لري. د کنسرت ځای په هیڅ ډول نه شوای کولی چې د هوټل هغه کوټې ته د خلکو د ورتګ مخه ونیسي چې د کنسرت ځای ته مخامخ دی. ویل شوي چې بریدګر د هوټل یوې کوټې ته له ځانه سره 13 ماشین ګڼې وړې وې. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت وایي په عامه مراسمو کې د بل ورتګ ګواښ په اړه اطلاعات نشته، خو د ځینو عامه ځایونو په مراسمو کې اضافي امنیتي تدابیر نیول شوي دي.